د ولی الله گیم دی، خو زه تاسو ته د ولی الله د گیم نه بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو مبارک حدیث درته بیانوم. لکه څنګه چې تاسو د ولی الله دغه ویډیو نشر کړله پر سوشل میډیا باندې تر میلیونو خلکو پورې مې ورسوله، همدغسې موږ تاسو د خوش پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا حدیث مبارک دومره نشر کړی چې د هر چا موبایل ته ورسیږي. د حدیث اوردلو څخه مخکې دا یو خبره یاد وساتئ چې زناکاره انسان یو ورځ نه یو ورځ به جنت ته ولاړ سي. لمنځ نه کول والا انسان یو ورځ نه یو ورځ به جنت ته ولاړ سي. همدغسې زکات نه ورکول والا انسان، حج نه کول والا انسان یو ورځ نه یو ورځ به جنت ته ولاړ سي. خو لیکن یو داسې بدبخته انسان چې الله رب العزت پر هغه انسان باندې د جنت بوی حرام کړی دی. جنت ته تلل خو ډیره لري خبره ده، دغه انسان باندې د جنت بوی هم حرام دی. هغه انسان څوک دی؟ رسول الله مبارک فرمایلی دی هغه انسان دیوس دی. دیوس سمانا هغه انسان چې هغه په خپل خور خوانه بدی، هغه په خپل مور خوانه بدی، هغه په خپل زنانه خوانه بدی، هغه په خپل لور خوانه بدی. مطلب دا چې داغه انسان خور یا مور یا لور شپه ورځ پر ټیک ټاک باندې ناست وي، بے حیاياني کوي، د نه محرم خلکو سره شپه ورځ خبرې کوي، لیکن دته هیڅ پروا نشته، ورور ته هیڅ پروا نشته، پلار ته هیڅ پروا نشته، خاوند ته هیڅ پروا نشته. د دې خلاف دته هیڅ غیرت ناراضي، دی باندې ګر سره سر نه خلاصوي. دا د یوس انسان دی، دی باندې الله رب العزت د جنت بوی حرام کړی دی. الله دې په موږ تاسو کې غیرت پیدا کړي، الله دې موږ تاسو ته هدایت وکړي چې خپل هم صحیح مسلمانان جوړ سو او زموږ خويندې امندې هم صحیح مسلمانان جوړ سي. الله رب العزت هر هغه څوک کامیاب کړي چې هغه د حدیث مخ تشهیر کړي او بل چاته ورسي.